دلته نان کسټم پیډ ګاډي دا دلته نه جوړیږي، دلته نه کارخانه شته او نه چرته میکانیک شته، داسې دا د چمن نه راځي او په دې موټروی باندې راځي او بیا دلته راځي او هغه خلک یې په قیمت والي او دا د درګۍ د پاټکه پورې دا الاوډ دي. نو 2-3 ځله دا خبره راوچته شوه، خو چې قام راوچت شو نو دا خبره غلی شي. اوس بیا دا خبره راوچته شوې ده، نو موږ د عوامي نیشنل پارټۍ دا اړخ نه موږ د دې خبرې غندنه هم کوو او که دلته دیو ټیکس ناپیژئ، په دې کې سوزکي والا دی، په دې کې ډاینې والا دی، په دې کې مزدورکار سړی دی چې ماښام هغه خپلو بچو له رزق وړي. نو که دلته دا ټیکس ناپیژئ نو دې ته موږ په هیڅ قیمت باندې تیار نه یو. موږ به د دې مخ هم نسو، موږ به مزاحمت هم کوو او چې څونه پورې هم کیدی شي نو د سواد چوکونه چې دي دا به موږ ډکو، موږ به د سواد ولس ته اپیل کوو چې راوځئ او د دې ټیکس کوشش کیږي د دې بورډ لګي، نو هغه بورډ چې دی هغه به د ملکڼ نه ښکته غوځارو او ټیکس چې دی په هیڅ قیمت منګه تیار نه یو. اوس خبره دغه کېږي چې یاره دی وایي چې نه کم اندراج شوی او دا اوس نوي که راغلي د هغې اندراج کوو، خو چې په پېښور کې میټینګ شوی دی نو په پېښور په میټینګ کې خبره د اپریشن شوې ده او خبره د ټیکس شوې ده. اوس که دیو عریضي ته ور ده خبره، خو دا خبره که عریضي ته ور یې کوي که دا یې په هر بنیاد باندې کوي، خو چې ټیکس کلم لګي نو عوامي نیشنل پارټي د سوات ولس د سیول سوسایټي د بازار مشران، صحافیان، ډاکټران، وکیلان، هره طبقه چې د سوات دې ته به موږ خواست کوو چې دا راوځي او دلته کې چې دی موږ د ټیکس دا مخنیوی دا وکړو. نو د دې دپاره موږ خپل یو پروګرام دا جوړو چې موږ تحصیل هیډ کوارټر کې هر یو تحصیل هیډ کوارټر کې موږ د دې خلاف چې دی جلسې وکړو، هغه خلک اګاه کړو او که په دې کې هر څه مخې ته راتلو نو هغه قیمت ته موږ تیار یو. خو په سوات باندې د ټیکس چې کله دا د دې ریاست د حکومت او د دې د والی چې دی خبره شوې ده او د هغې نه روګرداني چې دی پاکستان کوي، ډېر عجیبه ملک دی، نو سړی نشي ویلی. ډېرې خبرې داسې دي چې هغه په ډېرو اسانو خبرو باندې په ناسته باندې او په خبرو باندې هغه څیزونه سرته رسي، خو نه کوي چې دا جنجال دی، یو دی بل دی دا یې او دا خلک چې دی دا نفسیاتي مریضان شو. زمونږه خلک د سوات بچی چې دی دا د نفسیاتو مریضان دي. سکول ته چې ځین مور و پلار یې په تمه ناسي چې رابه شي او که رابه نه شي. دغه شانتې زما ځمکو ته خطره ده. نن د سوات ځمکې چې دی قبضه کېږي او ورسره یې ځنګل قبضه کېږي او کرښې ورته راښکودي دي. موږ د سروې پاکستان نوم یې دی له ورکړی دی. دا پاکستان نو جوړ چې دا د سوات خلک دلته موجود وو. دا پاکستان نو جوړ چې دلته دا ویش تقسیم دا دلته شوی و، د غرم شوی و، د شاملاتو مو دلته د سینو مو دلته د ځمکو مو د کلو مو. نو موږ د محکمه فارسټ هغه خبرې چې دا تیر وزیر اعلی صاحب چې دی د هغه په وخت کې دا فیصله شوې ده، دا سمري زموږ وخت کې هم راغلی وه، دا سمري زموږ وخت کې راغلی وه، دا د ټیکس دا هم راغلی وه او دا د فارسټ دا هم راغلی وه، خو موږ غوزار کړې ده، دې ته موږ نه و تیار.
نو د سواد سره که ظلم کیږي نو دا هغه ظلم چې دی موږ خلاف یو او موږ به د خپل وس دسه پورې د دې لارم نسو د دې مخنیوی به مو کو او چې د سواد قام راپاڅي نو موږ 25 لکونه سیوا شوي یو زموږ یو ملګري همینګورې ته 6 کروړه وې خو دونه نه یو نو په دې کې که زموږ وینه ځي که موږ ته هره نمونه سخته راځي خو د اخرني هدف پورې به ځو خو دې چیز ته موږ تیار نه یو او دا خبره که کېده نو دا د ملکن ډیویژن ده د ملکن ډیویژن خلک چې دی هغه به هم بیا دا ده چې راپاڅي او موږ به ټول په چوکونو باندې یو په مزاحمت باندې به یو د حکومت په خلاف باندې به یو او د دې لارې چې دی مخنیوی دا به کو په هغه که د ځمکې دي که هغه د ځنګل دي که هغه نورې داسې اجتماعي مسلې دي خو چې زما په سوات باندې یو ګزار کوي یو ګزار کوي او ما ترقۍ ته نه پرېږدي زما بچی تعلیم ته نه پرېږدي زما پروفیسر ته خطره ده زما ډاکټر ته خطره ده زما علیم ته خطره ده زمونږ د خویندو میاندو پړونو ته خطره ده نو په دې باندې موږ ننګ هم کوو موږ پې غیرت هم کوو موږ پې پښتو هم کوو دا د اسلام خبره هم ده او دا د پښتو خبره هم ده او بیا به موږ په میدان باندې ولاړ یو داسې دی چې دا ګاډي خو یو 3-4 کاله مخکې رجسټر شوي دي چیرې دا د تاڼو د حده پورې چې د دې پیژنګلي او شناخت کیږي دا وسنۍ خبره چې د هغې نه مختلفه ده دا د هغې نه مختلفه ده دیو د ملک چې دی د دې کمې معاهدې چې شوي دي هغه معاهدې ډېرې خطرناکې معاهدې دي په چا به په یو شکل باندې اثري په چا به په بل شکل اثري خو په موږ باندې برای راست د ټولو نه زیات منفي اثر دی نو که دیو دا وسنۍ خبره دا کوي چې یاره موږ دا ډیټا راغونډو یا په دې څه واردات کیږي نو دا واردات په سواد کې ډیر کیږي که نه د سټریټ کرایم یا دغه د لاهور او کراچۍ او ملتان دا چې ټول ګورئ دا هره ورځ چې دی دا ډزې کیږي دا خلک لږي زخمیان او دغه نو هلته نن کسټم پیک ګاډي دي او دغه دي چې دا طریقه دی خو که دغه خبره دا کوي چې یاره ګاډي ولځي یا څوک پوه نه دي زما خیال دی چې په تدریج خلک پوهیږي نو دغه څیز چې دی دا به هم دغه شي او که د تاڼې د حده پورې دغه زوړ دغ کوي او دا موږ سره کینی او دا خبره ډیره کلیر کوي چې د دې نه اخوا چې دی یو قسمه خبره بدانئ نو دغه اړخ چې دی په هغې موږ بیا مخالفت نه کوو خو که دا خبره د دې دپاره کوي چې دا به موږ وکړو او بیا به یو دغه قصه شروع کوو د خلکو ګاډي به نسو او یا به کسټم پې ورکوو یا به یې ضبط کوو نو دغې ته یې موږ نه پرېږدو